دار موټر کمره کنه خدغه یو دا کمره یو خدغه هله کدا خدغه دی را شو غره وګوري ډیره کولی اوبرا ولی دادا یاره ډیر غټ موټر دی کای دوم نه اوبرا ولی تا موټر کو ته لوګه وانته لګی دی دا اوبو دوم نه غټی څنګه ولی دا درین شه اوبرا ولی کنه دا پریشر موټر خو دوم نه غټ نه دی نو پریشر پریشر السلام علیکم وعلیکم السلام هغه وټه وی تا چای یار دې مرچ وی دې کمې کیسی سره د پلار زامن کا سره دې مته والا لوخ مو وی میرا تھی سس بابا خری خیر ابھی خدا رام سے جو سے دوستی دی اور یار محمد دی ڈاکٹر نو خیر خیر سے انت پراتے تا پوسو کما دی پوسی تو گرم میرا کہیں سنگ کا گیا پراتی تو رام کما کما خا چکم بوسو ڈیرے نے پروتا دا تور دے بابا زوی دے تور دے بابا زوی دے بابا جی نے کہا ہاں دا کمرے کسے دیکھ رہے وان منتڑی نہیں اس میں دار دے ہم نہ تھا پاس پورا ہو اس روتے دا یار شے دے مالک کا کمزور شے نا تے مالک کمزور شے ہاں نو بس کرے یو لے پے یار اور کرے بل پے یار اور ہاں آوا پے سی پے رسی جی یار سی نو نو بس کر رکھ نہ چھتے دے تیری جس پالے دے مارا ہاں آوا ہاں پروسا کرنا